یو انټرویو تاسو سره ګورې جی السلام علیکم انټرویو ورو سره شي انټرویو ارم بند کړه کیمرا مې مړه زونه کا ډاکټر خو نه یار ته دونه دغه کې 2 منټه مړه شي مزه لاړو کوا ما یار مونږ د څه کشمیر پتا کړی دا څنګه ډاری کوځه یار زمو ته خبر اوره زمو یو منټه اصل خبره ده نن زبا خور چا بس کیمرې نی ویډیو مې کی ځان سره را پیدا کړی عجیبا خلق ہے یار بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم گران پختون عمر کی اثر ما دل دا چھوٹا قد والے ایکٹران دی غیبند بچا پ ورزو چارا تا ویری چ دل دے کمرہ دا چرتا من زمین سرو سے راجا کی مرمین سے چاپا پہ لڑکو ور خے بند اللہ دا خیر کی سیدھا ور ور ہو کلو دل خیر سرا راجے چاپا دا سپیشل السلام علیکم خبر اخبار چھا بس کیمرے نی ویڈیو میں کسان سر را پیدا کرے عجیبا خلق ہے یار استاد جی 2 منٹ لگی استاد 2 منٹ خو زمون لگی جان کو ما یار مونگا جی سے کشمیر پتہ کڑی دا سوں نے ڈاری کو دے یار زمو تے خبر اورے زمو یو منٹ خبر اورا یو خبر اورے یار یو خبر اورا زمون پے یوٹیوب بن چینل دے ملک یاسر خان اگے دا پاریو چینل دا پاریو ویڈیو نا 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 چینل میں نے مونگا نا یار تے لگا گزارو کہ خیر دے کہہ درو کہ سڑے کروڑا پئیو مگو دال تنا سے پلے خبر ہے کہ سڑے خیر دے بس مارا دو نا کا ٹریکٹر کھنے یار تے دو نا دکا کیس 2 منٹ لگی مارا دا یار دا سے خبر ہے مارا دا سو برا مرگری لگے سلا کہ یار تو خیر دے گزارو کہ خیر دے تو مارا 2 منٹ لگی سڑیا اچھا کیدا بلبل استاد راگے کا نا ہم سے خپل ڈسکس کو ہاں جی ہاں تاسو ایک دم راتم بس مون کو تو چاوی دل تک یقین ہے سینو پدی وجہ مورا دا ور کولی دا خودی دفتر دی شپور نہ سی دل تک نا دلک سلا کرے زور زور دے مجلس پر خبر کولا پے خیر دے زر من دونوں ٹائم نہیں لگتا من دے لگی جائے خبر ہے ورکوٹ شان میسج بدے کی گھٹ ہے بابر سے بم خبر کی بلبل سے بم خبر کی نے السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام کی نے کیمرہ مین سے در تو اچھی دادو نگر ڈرامہ مو کڑا کنا دم دسے دا پار اکڑا یارا لکہ دادی مقصد خدا ہو کنا چھ بازی کسان مونگا ڈیر وقتل دغا شان راشی بی تپو سمگا پلارو کم گورو پا کسو کم گورو ستا با یو ضرورتی تبا بازار تتل شاپنگ مکے دبار بس مائک روان کڑی رو را انٹروی کم انٹروی کم دار سے اخپل طریقہ یا نمونگا پا تصویر خپا کی گو نپا انٹروی خپا کی گو زمون پا سنک کمی گی لکہ داد آغی مرگرو دا پار آغی رونو دا پار چھ لہذا تاسو چا سره انټرویو کول غواړی چا سره تصویر وباسل غواړی نو کم از کم دا انسان نه تاسو کولې چې مونږ هم انسانانو بعض وخت د انسان موډ یو شانی بل شانی نو بیا دی خلک مونږ بس خبرې کوي چې وروره دا ځان ته غټ ګوري بالکل مونږ ځان ته غټ نه ګورو دا له خاص تاسو د پاره و دا هیڅ خبره نه و او بس دا بلبل زپ تاسو به څه ویل غواړي بس بلال خو ډیر خسته خبرې کوي هم دا خبره ده لکه چې ته یو ویکټر راځي یا چاله راځي هغه ته اول کال کې دغه مصروفیات دي دغه بس غمی دغه بس خادی وی دغه بس میټینګ وی دا خو نه کنه بس هر چا مایک پیدا کړی دی او بس ډایرکټ راځي او موبایل نیولې او زما چینل دی نو ستا چینل دی نو ماته دې څه پیدا لا ما ته خو اول کال وکړه کنه چې زبدر زما ریکویسٹو کا بھائی طریقہ باندھ رہا نو زما سما صرفیات بھائی داغا بھائی نو دامون دا آغا خلق دا پارا دا یو خاکا گوندا کی پیش کا چھ نن سبا ڈیرے دو نمبر چینل دی او دا خلق و پسی پاکی خبر کئی دام خا خبر نہ دا چھ دے فنکارانو پسی دا فنکار دا سی دا دا سی نو تاول خپل کور کے ہو گورا چھ ستا پا کور کے سا حالات تے تا فنکار پسی خبری کے فنکار ستا دا کورا خوری
ستا په مینه کې پروت دی. تا نه پیسې غوښتی دي چې د فنکارانو په دې په دې ډېرو چینلو خبرې کوي، نو آدې اول خپل ګریوان کې ګوري بیا دې بل پسې خبرې کوي. ډېره مننه زرداد صاحب، ډېر ښکلې خبرې وکړې. اوس به راځو بلال بابر سره مو خبرې کوو. څنګه یار؟ بس خیر دی، شکر الحمدلله، زبردست. بلال بھائی یار، تو وای کنه چې تاسو دا میسج هم ورکو کنه. زمون مقصد د دې ویډیو صرف داو تاسو چې ته واده حاضر لاړ شي یا په لار روان یې کنه، چې ته میټینګ یا څه مطلب خلک راغون شوی کنه، نو ډیر خلک تاسو خوخی ک تاسو په فن کې نمې خدا چوټا کټ چې کوم دی الله تعالی تاسو له دې گیفت در کړی دی چې تاسو خلک ډیر زیات خوخی. هو دا بعضې کلي والله خلک چې کمی جااخله غونته کې د بد واو کې یا داسې پزول خبرو کې چې د انسان زړه پ زار شي، نو تاسو هغې ته څ پیغام ورکول ورکوي په دی حقله باندې؟ نو هغې کې غوزه تا د دا ووایم چې دا خو د انسان خپل سوچه پورې ده که نه، لکه دا خو زیات تر زمونږ پښتنو کې دا ششته به زه به دا ووایم چې د تعلیم کمی به یا د ناپوتیا کمی به کلی مونږ که بخار ملکونو ته لاړ شو هلته غیر مزه به خلک دي د هېڅ نه نه، خو بیا هم هلته انسانیت قدر همدکه انسانان دي، نه هلته مونږ ته څوک غلط آواز کوي یا نه مونږ سره څوک چیر چاړ کوي یا، خو بس دا به زه دا ووایم چې الله پاک دې نیکې هدایت وکړي. زمونږ حکومت مطلب بهر ملک کې څومره چوټه قد والا خلک دي که نه، مونږ تلیو بهر ملک ته هغې ته باقاعده د حکومت د سیټ نه د هغې تنخواه لیږي، هغې ته باقاعده کور ملاویږي. نو څه زمونږ حکومت دا چې زمونږ پښتانه داسې ناپوهه خلک دي، نو څه میسج ورکول غواړي په آخره کې دې خلکو ته؟ نو بس دي ته خو به زه دا ووایم چې لکه هر انسان چې کوم دی نو د خپل کوره خوري، نه ده چا نه څوک څه غواړي، خو لکه دا وخت داسې رالو چې لکه هغه خپل ژوند تېرولو باندې به تا دا خلک ستومانه کړي، که ټیک ته ته څه نه ورکې کم از کم هغه خو په خپل ژوند مه ستومانه کوه، که هغه ځان ته څه کوي. نو مونږ بس خلک دا آوازونه موازونه کوي، او زیات تر زه د خپلو پښتنو وروڼو نه دا ګیله کوم چې لکه تاسو مونږ پسې آواز وکړې، مونږ ته زړه تکلیف راورسوي، نو مونږ خو صبر وکړو، هغه الله ته وګورو چې لکه ته ظالمه دومره سوچ وکړه چې زه چا پیدا کړم او ته چا پیدا کړې، که ته مال سپک ګورې خو دا خو ته الله ته سپک ګورې. رحمان بابا وایي چې څوک به سپک څوک به درانه راپسې وایي، څوک به سپک څوک به درانه راپسې وایي، زه رحمان په سپک سپک په درنو درونیم. نو په دنیا دا پښتانه دي درانه خلک هم پکشته، او دغه سپک خلک هم پکشته. الله دې هغې د پوهې ورکړي، دا به وایو. او په آخره کې ستاسو ډېره ډېره مهرباني کوو چې دومره ټایم ورلاکو. آخره کې د مینهوال ته کورپوریشن پیغام ورکول غواړي، زرداد صاحب هم ورکوي، تاسو هم ورکوي، شارټ کټ شان دي. نو بس پیغام خو دغه دی چې ما ورته وویل چې سړی ژوند په مینه محبت باندې تیر کړي، که چاله هیسم نه شي ورکولی کم از کم غلطه خبره چاله نه پکړي، هغه باندې د هغه زړه خفه شي. الله تعالی وي جهانه کابر وانه، خو انسان زړه مه ازاروه، که انسان زړه ازاره نو بس بیا هغې هلته مزه هېڅ ضرورت نشته. نو بس الله دې د پوهې. بلبل صاحب، یو شارټ کټ پیغام دې خپل مینهوال ته ورکړي. نو دا پیغامونه خو به ما یو 15,000 ځل دي عوامو له ورکړي، خو زمونږ پښتانه چې دي دا ناپوهتیا به ورته ووایو، یا د تعلیم کمی وي، یا په کور کې تربیت صحیح نه شوی، چې د چا تربیت صحیح شوی ا به هېڅکله چا پسې آواز ونه کړي، او انسان ته سپک کتل ډایرک الله ته سپک کتل دي. زمونږ هغه ته خو یو 15 منټه خوشحالي میلو شي، خو زما زړه دا آه دا آزار دا چې دی بر عرش مولا شړه کوي، او دا آه چې دی دا ډایرک بره ځي، او د انسان تخلیق دا الله کړی دی. هیچا ته سپک مه ګورئ، کیدای شي ستاسو په کور کې سبلا الله پیدا کړي چې چاته خولی هم نه شي. او مونږ شکر الحمدلله الحمدلله په دې سات د الله نه ډېر شکر گزار یو چې مسلمانان یې پیدا کړي وو، د پیغمبر علیه السلام امتیان یې پیدا کړي وو، په دې مونږ فخر کوو. مننه زرداد صاحب، اخره کې ستاسو په یوټیوب یو ډرامه پرته را ما خپل کتلې، بالکل جړلې مې ورته، دا ډرامې نوم نه شو او ورته لګیا دي. ما د دې عوامو د پاره په دې وړو یو ډرامه موکا چې یاره مونږ سره خلک مینه شروع کړي. دا ډرامې نامه ده سپک بچاته نه ګوري، ا وګورئ نو تاسو ته پته ولګي چې او انسان څونه قیمتي دی. مهرباني جی، مهرباني، ډیره مهرباني ستاسو ټولو. سپک بچا ته نه ګورئ دا ډرامه په یوټیوب کې پرته ده، او داسې ډرامه ده چې مونږ خپله ورته جړلې دي، بالکل یو ډیر حقیقت پکې پروت دی د دې وړوکو قد والا انسانانو باره کې. نو ډیره مننه کوم د ټولو دوستانو ویډیو کتو، ویډیو شیر کولو. پل رو ملکی اثر له زما کې مرمن پر هڅه له ورکې اجازه تر بل ویډیو ګورې پلوی الله مسپارم، د الله پامان.